یاره خانو نسته به دیگم شیو ستا به دیگم شیو چې لږ خوندې خو د خپل غم ته پرېښې سالم داسې څو منزله بلډینګ مې جوړ و وایم چې سر ته یې ختلی وم کوز دې ته راخطا کړه چوپ شه غږېږه ما ډېر سمه خبره وکړه څوک یو دلته څه شی کوي ګوره د ملنګانو په قطار کې به مې نه حساب فقیر نه یم فقیر امیر یم امیر وایم خبرې ډېرې مه کوه خبره وکړه سمه خبره حال ووایه که ودې نه وایلې په بیستو کې به لاړ شي ګوره پام کوه ګوره چارې دې سنبال لکه ته کښېنه زه بیا کیسه درته کوم ته کښېنه کښېنه ته خو کښېنه کښېنه یار خو کښېنه کښېنه ګوره ته پوهېږې چې زه د هېچا پروا نه کوم خبر دی زه د دې علاقې بدماش یم چارې دې خوږه دا ځای مې خرخ کوي ته نه ګوره بدماش پېژنې ښه څه یې پېژنم ته و بدماشي چې پېژنې ګوره ما ته چې هر څوک مخې ته راشي او ما سره بدماشي وکړي زه یې ټوټ د پښې نه رانیسم ګوره پام کوه دا ځای مې خرخ کوي چې کله مې پښې نه ونیو نو بیا یې رانیسم تومه کله مې چې لاس ته راشي پرېږدم خلاص او ګوره زه صرف دغه خلکو پروا کوم چې ما ته دغه ښاپېرۍ وزر راوړي وزر وزر پرېږدې ولیکه زه تا ته وښیم ښه لږ صبر وکړه ښاپېرۍ دغه دې پیدا مه کړې دا وګوره دا پېژنې دا څه شی دي الله نو وی نو دا نو بیا څه شی دي معلمه ته دومره نه پوهېږې چې دا څه دي هی هی دا خو لږ تک سپینې مرغلرې واخله ویچ کوه په کړاهي کې وڅکوه بیا به خپله پوه شي زما په څېر به د دنیا غمونه ټول شاته پرېږدې خپله به پوهېږي چې دا څه دي او په دې به هم پوه شي چې زه څوک یم او ته څوک یې هلکه لکه چې اوبه مو به پاتې شوه هله ده سره کښېنه ګپ شپ نه کوه ښه دا راته ووایه چې په دې پوړۍ کې دي څه شی چرس دي که کوم بل شی دی دا چرس مرس نه دي ګره ګوره چرس مرس ګوره څه نشان نه لري ما مخکې د چرسو نشي کولی خو چې کله مې پوډر وڅښل پوډر دا ټولې نشي د نورې نشي دا داسې مسخرې غوندې ښکاره شو ګوره وروره که زما خو منې هسې دې دا خپله ځواني مه خرابوه دا چرس نه دي دا پوډر دا ډېر مضر شی دی له یوې خوا قیمت دي له بلې خوا د صحت ته تاوان لري ګوره وروره خبرې نه مې غوږ ونیسه دا ګوره تاوان نه لري ګټه لري ګوره چې پوډر وڅښې که نه نو په وجود کې به دې نوک غوندې درد هم پاتې نه شي وایم که په ټوپک وویشتل شي که نه بیا هم په ځان څوک نه پوهېږي دا دومره ګټه لري ګټه ده که نه ده او بل وایي چې قیمت ده هېڅ قیمت ده نه ده ګوره ماښام کې چې خلک په مانځه ودرېږي جومات کې زه ورشم او د څپلیو د بوټونو نه یې پنډه جوړه کړم پنډه شاته یې واچوم شاته چې واچوم لاړ شم هلته د لیلام په بیه خرڅ کړم او بل دا شریف خلک څه دي زموږ دپاره یې خدای دې دوی سره ښه وکړي ښې ډېرې چرګې ساتلې دي یوه نیمه ته خرک ته کړم بس لاړ شم هلته یې خرڅه کړم بس زموږ ګزاره پیروانه وي ګوره چې بیا ونه وایې چې قیمته دي ای وروره دا د چرګو پټول دا د څپلیو پټول چې ماښام ځې اول ته د جومات نه د خلکو نه څپلی را پټوي او پنډه جوړوي او په ښار کې خلکو باندې په لیلام په بیه خرڅوي دا ګوره ټول آرام دي او د دې به خامخا په ورځ د قیامت در نه پوښتنه کېږي حرام ورته ګورئ
او دې ته نه ګوره چې د څپلۍ او بوټونو او د چرګو کې زکات مکات نه کېږي هندمه ولې زه د خدای په خدای کې حصه نه لرم که ولې په ما باندې زکات خیرات نه کېږي که ولې ګوره زه صرف فقط د خدای حق درې اخلم بس او په خپل تاج محل کې ورته ناست یم او خپل دربار چلوم نور ما څه کړي دي نو دا کورنۍ ته نفقه دې کومه پیدا کوي نفقې مفقې نشته زه خو د چا نوکر نه یم بچیان هم لرم چې نوکري کوي نو بیا په کور کې څه نه درته وایي ای ته څومره ساده یې ومې که ته هم زما په شان دا کار وکړې که نه د دنیا د ټولو کارونو نه به بېغمه شي ګوره د یو شي غم به نه وي در سره زما غوندې ما سره د دنیا یو شي غم هم نه وي فقط یو چکر نشي غم را سره وي چې راته پیدا شي او هغه په خپل تاج محل کې په خپل دربار کې ښه نو که چرګې مرګې بوټونه موټونه او پیسې دې پیدا نه کړل بیا چې کوي په رښتیا هم دا زما لپاره ډېر تشویش خبره ده خو ګوره بیا نو چې کله پیسې میسي چرګې مرګې بوټان موټان لاسته رانشي نو بیا بازار ته وځم نو کله یو ته ودرېږم ورورې الله فنامه مور مې مړه ده نیا مې مړه ده نیکه مې مړ ده یو کس ورته مړ کړم یو نیم بدمرغه خو راته په غوسه شي فنزل راته وکړي سپېډه راکړي ډېر شه پوډري یو نیم بیا نو زړه سوانده وي هغه نو بیا لږ څه راکړي ګزاره پرې وشلېږي او بیا که دا غم ونه شي نو ساقي ماما دی خدای ژوندی لري بیا نو قرضه مرزه هم راسره کوي چېرته دروند لاس ولګي که نه بیا نو هغه رانه ټولې کټ کړي وي قرضداری وي نو بس بیا دا شان ګزاره روان وي نو ای وروره که زما خو منلې دې بد ژوند نه نوره پېښه که خوښه دې وي راځه کور ته به دې بوځم کور ته لاړ شه او هغه بچي مچي به هم درته خوشحاله شي زه ګور مور نه لرم نه ځه ما کور ته څوک نه پرېږدي اولادونه مې راته کرکه کوي آیا مخکې هم در څخه کرکه کوله نه مخکې خو روغ سړی وم وښې ښه وم اوس چې نو په دې شي مې شروع کړې ده خپل اولادونه مې هم کور کې نه پرېږدي ای وروره هېڅ شي ته مه خفه کېږه هر څه به دې پخوا په څېر شي دلته د معتادینو د درملنې کلینیکونه شته هلته به دې بوځم تداوي به در باندې شروع کړم هر څه به خدای سم کړي که زما منې راځه چې لاړ شو داسې به چېرته وکړې یار همدغسې کوم دا هر څه به ځای پرېږدم بېلچه دې هم دلته پاتې وي اوبه دې هم دلته پاتې وي او پټي دې هم دلته پاتې وي بس در سره ځم او روغتون ته دې رسوم اوس مې بوځې همدا اوس دا ایسته واچوه صحیح ده وای جواب وای جواب ما ته یې راکړه زه بیخي منځه به یې یوسم صحیح ده راځه زه اوس یې سر نه نوی ژوند شروع کړه بلکل ځو اولادونه به دې څومره درته خوشحاله شي دا چې نه په رښتیا ځو مخا ځو راځه لکه په دا جګړې کې ټیکا ولګوه که نه یې په شا کومه دې نه تللی یم زه بدماش یم بدماش دې خدای مکه نه نو په رښتیا